افغانستان کې بیګا بیا بمبار شوی دی. دغه بمبار چې کوم دی نو دا ولی شوی دی د پاکستان وزیر اطلاعات عطاالله تارړ په دې حواله باندې یو ټویټ وکړو. دا به زه تاسو ته صرف یو یادونه درکما چې دغه عزم استحکام حواله سره چې څو پریس کانفرنس وي، خبري غونډه وي یا معلومات ورکول وي، نو هغه وزیر اطلاعات د پاکستان عطا تارړ ورکوي. اوس یې ټویټ کړی دی. په دغه ټویټ کې هغه ویلي دي چې په حسن خیل کې تیره شپه چې کوم په فیډرل کانسټیبلري باندې اټیک شوی دی، بیا هغه په دغه خپل ټویټ کې ورکړي دي چې په 2 جون باندې د جون په 2مه نیټه باندې په شمالي وزیرستان کې د ګاډي په ذریعه باندې یا د ګاډي په وسیله باندې خودکش حمله شوې وه. بیا هغه وایي چې د تیرې میاشتې په 9مه تاریخ یعنی د مې میاشتې په 9م تاریخ باندې په بنو کې په پولیس سټیشن باندې حمله شوې وه. نو دی وایي چې د هغې نه بعد پاکستان کاروایي وکړه او د ټویټ مطابق دی وایي چې دغه کې چې کوم تیره شپه حمله شوې ده په افغانستان کې، نو په دې کې 21 دهشتګرد وژلې شوي دي، 4 د هغې مرکزونه په نښه شوي دي. په دغې مرکزونو کې دی وایي چې تربیتي مراکز هم دي، د وسلې کومه زیرمه وه یا ډیپو هغه هم و. او د دې ترڅنګ دی وایي چې په دغې کاروایۍ کې کمانډر علیم خان خوشحالي دا کمانډر شته، دا ډېر غټ کمانډر دی، خو دا کمانډر ریپورټډلی مخکې هم وژل شوی دی. او کمانډر اختر محمد جانی خیل دی وایي چې دا 2 کمانډران چې کوم دي نو هغه په دې کې وژلې شوي دي. خو چې کوم دعوی دي نو هغه د دې نه وړاندې هم د خاص کر د علیم خان خوشحالي په حواله باندې شوي دي چې ګنې دی وژلی شوی دی. بهرحال دی بیا دغه خبره کوي چې دغه اپریشن عزم استحکام چې کوم دی نو دا به هم دغه رنګي جاری وي. بل طرف ته د تیر پسیر یعنی وړاندې له دې نه هم دغه شانتي اټیکس پاکستان کړي دي. د پاکستان د طرف نه یو ډېر غټه دعوه رامخې ته شي، ولې بل طرف ته د افغانستان دولت هلته چې کوم امارت اسلامي دی نو هغوی بیا یکسر بدل خبر ورکي. اوس هم د امارت اسلامي ترجمان ذبیح الله مجاهد وایي چې تیره شپه پاکستان د افغانستان د فضایي حریم سرغړونه کړې ده، زموږ حدودو ته پاکستاني جهازونه راغلي دي. بیا دی وایي چې د ملکي وګړو سیویلینز کورونه یې په نښه کړي دي. ذبیح الله وایي چې په کونړ، خوست او پکتیکا دا 3 واړه صوبې چې دي د پاکستان، لکه کونړ د باجوړ سره، خوست چې کوم دی دا د پاړچینار او ورسره داسې د نارت وزیرستان، او پکتیا یا پکتیکا دا 2 چې کوم دي نو دا د جنوبي وزیرستان سره پولي لري. نو دی وایي چې په دغه کې دا چې کوم بمبار شوی دی بیګا، په دې کې 11 ماشومان، 1 زنانه او 1 بوډا سړی یعنی 14 کسان عام ملکي وګړي په دې کې په حق رسېدلي دي. او دی بیا دا هم وایي چې په دې کې زخمی شوي هم تقریبا داسې د 14 خواوشا ماشومان او زنانه یادوي دغه پکې زخمیان شوي دي. اوس خبره دا ده چې یعنی 2 ډېر اسلامي ملکونه او چې کله حال تعلقات ښیي نو بیا خو دومره خواږه شو چې برادر او اسلامي او زوړ تاریخ لرو او ګډې یعنی کلتور لرو او جبه لرو او دا لرو او ګاونډ لرو او دا واغه. خو بیا چې لکه اوس دا حالاتو ته راشي نو یو بمبار وکړي او په هغې کې هغه وایي چې موږ مرکزونه د دهشتګردو په نښه کړو، او بل ملک بیا وایي چې نه زما په ملک کې سیویلین یا ملکی آبادي چې کوم ده نو هغه اشتي ده. او دا یوازې یو پیره نه ده، دا څو ځله داسې وشول. او د پاکستان د وزیر اطلاعات خو په دغه بیان کې خو هغه وایي چې د اپریشن عزم استحکام چې کوم دی نو دا به هم دغه رنګې جاري وي. د عزم استحکام په حواله باندې پاکستاني چارواکي دا وضاحت ورکوي او هغوی وایي چې که دلته کې څه کیږي نو موږ به یې هلته 10 ګونه جواب به په افغانستان کې ورکوو. یعنی دا چې څه روان دي نو دا به نور به هم بیا په دې کې شدت راځي که دلته په پاکستان کې څه کیږي. یو خبره ډېره واضحه ده او هغه دا ده چې په پاکستان کې هم نه دي پکار، خو بیا د هغې په جواب کې هلته هم نه دي پکار. اوس پاکستان ځان ته دا جواز ګڼي او وایي چې دلته کې موږ ته باندې څه کیږي نو بیا به یې موږ هلته جواب ورکوو، نو هغه هم بیا هلته کې دغه یو وجه ځان ته ودروي چې بھئی ولې په ما پسې د هغه طرف نه راځي. او بیا د افغانستان د طرف نه هم دا خبره
مخکې به دا هغه د ارټ هغه لوټکي دي چې واپس را اوړي لکه سموده کې به افغانستان دا بیانونه ورکول او بلکې د افغانستان کې چې جمهوریت کمی دورې وې په ټولو کې به دا خبره کېده چې بھئی تاسو دلته مراکز جوړ کړي دي تاسو ټریننګ کیمپس جوړ کړي دي تاسو ټرین کوئ په موږ پسې هلته رالیږئ اوس پاکستان دغه الزام په افغانستان باندې لګوي نو نه یې هغوی له کومه ګټه کړې ده نه پاکستان له کومه ګټه کړې ده او نه ورله کومه ګټه کوي